یو کور ته میلمانه روان دي او د دغه کور زنانه یا دغه کور سړی یو ماشوم ته ووی چې ته لاړ شه په ګیټ کې ودره او وګوره چې میلمانه خو رانلو. دا ماشوم د دې کور نه راووتو. دا دغه کور دی، دا پکې کسان ناستي دننه او دی یو سړی بهر واستو چې ته وګوره دا د دې کور دروازه ده، ګیټ ده. دې ته یو ماشوم روان کو چې ته لاړ شه وګوره. دې ماشوم چې بهر وکتو نو وکتو لاندې خوړ کې کسان روان دي، بورکې اچولي دي، سړي دي، ښځې دي، د دوی میلمانه دي. دا ماشوم په منډه एकदम کور ته واپس ننوتو او ابی وای میلمانه رالو، میلمانه رالو. ها دلته کې एकदम څوک په ټیبل او کپړه وای، څوک تلایانې سموي، څوک بلشتونه سموي، څوک خټکی کټ کوي، څوک تیاره एकदम شروع میلمانه په باندې رالو. This is called اوټوکراین سیګنلینګ. د نن ټاپک نوم دی سیل سیګنلینګ، چې د خلیې د یو بل سره څنګه رابطې کوي. نو د یوې رابطې نوم دی پکې اوټوکراین سیګنلینګ. یعنی ستا د کور نه کس ووتو بهر ګیټ ته او واپس یې کور ته خبر راوړو، د چا سره ملاو شوی نه دی، بس صرف ووتو او واپس په ګیټ باندې رالو. دا ماشوم دلته کې د ګیټ کې ودرېدو، صرف خبرې راوړو چې میلمانه روان دي او دلته کې کار تیز شو. Same is the case with the autocrine signaling. څنګه په autocrine signaling کې دا یو سیل دی. فار ایگزامپل زه به ووایم چې دا زمونږ د فوج یو سیل دی، یو هغې ته مونږ وایو ټي سیل. اوس دی سیل د ځان نه بهر په دې خپل ګیټ د پاسه یو سړی بهر ویستو چې هغې ته ویلی شي انټرلیوکین 2 IL2. دغه IL2 واپس په دغه ګیټ باندې را ننوځي او د دغې واپس ننوتو د وجې دا سیل بچي واچوي. سیل پرولیفریشن د دې د وجې وشي، ځکه چې دا سړی ګیټ ته ووتو واپس په ګیټ باندې را ننوتو. دې ته اوټوکراین سیګنلینګ ویلی شي. اوټو څه مطلب دی؟ سیلف، خود، ځان. دا کیس په کینسر سیلونو کې هم دی چې کوم کینسر ولګي په جسم کې نو هغې کې هم اوټوکراین سیګنلینګ ډېر زیات کیږي. یعنی دا یو کینسر سیل دی. اوس دا د چا رولز ریګولیشن نه مني، دا د بهر نه د چا اډرونه نه مني، دا خپل اډر باندې چلیږي، دا د هیڅ چا بدماشي نه مني، دا د خپله بدماشي ده د کینسر سیل. څنګه د ده د پاسه چې کومې دروازې لګېدلي دي، دا یو ګیټ، دا بل ګیټ، دا بل ګیټ، د خپل بچي بهر ویستو د خپلو ګیټونو باندې څه شی ویستلو؟ گروث فیکټرز ویستو، GFs، یا ورته ویلی شي پلیټلیټ ډیرایوډ گروث فیکټرز. دا کسان به څه شی کوي؟ سیل ته به واپس خبر راوړي او دا سیل به بچي اچي. دغه گروث فیکټرز چې کله دې دروازو باندې اټیچ شو، بهر ووتو، دلته کې ودرېدلو، دلته د درې واړه بچي دلته ودرېدلو، دی بیا واپس دلته سیګنل راورسوي سیل ته چې تقسیم شي. دغه سیګنل دلته کې نیوکلیس ته ورسي او دا کینسر سیل څه شی وشي؟ په تقسیمېدو باندې شروع شي، بچي جوړېدلی شروع شو، ایکسټرا بچي واچولو. رسولی څه شی دی؟ خو بچي دي که نه، مختلف سیلونه دي رایوزی شوي دي، بال یې جوړ کړی دی، ضرورت یې نشته ده او دی تقسیم شوي دي، دغې ته رسولی وایي. نو دغه کینسر سیل دغه اوټوکراین سیګنلینګ په دغه کې کیږي او په ټي سیل اکټیویشن کې هم کیږي. ښه، اوس یو بل کور دی مړی شوی دی او د دغې کور نه یو کس روان دی جنازې ته. دغې کور نه یو ماشوم واستول شو او ورته یې ووایي چې ته لاړ شه او برګ ماما ته ووایه، دریم کور دی ورسره خوا کې بل، چې ته هغه ته ووایه چې که ته جنازې ته ځي نو اودس وکړه، ما سره موټر سایکل دی چې زه دې بیا ځان سره بوزم. ټیک شو. دا کور دی، دې کې دا یو سړی ناست دی، د ماشوم بهر واستولو، دا ماشوم دی چېرته یې واستولو؟ دریم کور دی ورسره خوا کې، دا یو، دا دوه، دا درې. دې کور کې برګ ماما ناست دی. دغه ماشوم روان شو د برګ ماما ته، دلته ته یې ووایي چې ماما ته به جنازې ته ځې؟ او بچې زه خو به ځمه ویلې، بس هغه پلار مې یی چې که ته جنازې ته ځې نو ځان تیاروه او دس وکړه چې زه ځان سره یې بوځم. ښه، دا د کټ نه ټوپ کو، एकदम زر زر او دس یې وکړو، کپړې بدلې کار شي، دا سیل تیار شو. دې کې د نه کاروایي سټارټ شو. د چا د وجې؟ د دې ماشوم د وجې. دا ماشوم څه شی دی؟ دې ماشوم ته ویلی شي لایګنډ، خبر رساں، خبر پہنچانے والا. ها دلته کې د بلډ رول نشته ده، لکه د ویني رول پکې دې ځای کې نشته ده. نو دې سیګنلینګ ته ویلی شي پیرا کراین سیګنلینګ. پیرا مطلب نیئر بای، نیئر بای یعنی نږدو. اوس دا قسم ته سیګنلینګ په کوم ځای کې کیږي؟ دا کیږي په واونډ هیلینګ کې، چې کله زخم جوړیږي. واونډ هیلینګ یعنی چېرته کې چوټ ولګېدو، دا لاس دی، په دې لاس کې ولګېدو چوټ، په دې ځای کې چوټ ولګېدو،
چې دلته کې زخم ولګېدو نو دلته کې چې خوا کې کم انډیفرنشیټډ سیلونه دي هغه به مایټوټیکلی ډیوایډ کېږي یا کې به مایټوسس کېږي او دغه ځای به جوړېږي. خو دا مایټوسس به څوک کوي؟ دا به انډیفرنشیټډ سیل کوي. خو چې کله دی ته سیګنل راشي پیراکراین سیګنل راشي دا خوا کې چې کوم لګېدلي سیلونه دي چې کوم زخم شوي سیلونه دي هغې نه به کیمیکلز راوځي دلته د انډیفرنشیټډ سیل ته چې تاسو تقسیم شئ چې دی څنګه تقسیمېدل شروع کړي نو دا ځای به را جوړ شي. دې ته ویلی شي واونډ هیلینګ. دغه واونډ هیلینګ په پیراکراین سیګنلینګ کې کېږي. اوس یو بل کیس دی چې هغې ته وایي انډوکراین سیګنلینګ. دا څنګه کېږي؟ ګورئ زه تاسو آسان هغه باندې پویم، تاسو کنفیوز کېږئ پوهېږئ نه رټې مټې لګئ دا ماشومان. دا یو سیل دی، یو کور دی چې شو دا کور چېرته دی؟ دا پېښور کې دی. پېښور کې یو کور دی، دې کې واده روان دی او د دې کور نه یو سړی تیاریږي، لګیا دی خپله تیاري کوي، ګاډی سټارټ کړی دی. د دې سړي سره څه شی دي؟ کپړې ځان سره راواخیستلې، میټایي راواخیستله، د واده کارډ هم راواخیستلو، بلا قسم ته سامانونه راواخیستو. چېرته به ځي؟ دا به اوس ځي، دا پېښور دی که نه، دا به ځي چېرته کې؟ سوات ته به ځي. سوات ته ولې روان دی؟ دلته د ترور کور دی. دغه سړی به دلته د سوات ته راځي د دې ترور کور ته او دې کور ته به راننوځي، دته به دروازه ووهي او دې کور ته به خبرداری ورکړي چې په 20 تاریخ باندې زموږ واده ده، دا والی د واده کارډ، دا والی کپړې. دا خبر چې څنګه ده راوړو نو دا کور ټول اکټیویټ شو. سبا به دی تاله وهي او ځي به بازار ته، کپړې به جوړوي، څوک به کیړی اخلي، څوک به نکریزي اخلي، دا سامانونه د تیاری به دی کوي ځکه چې دلته کې واده دی. نو دا سیل یعنی دا کور د دې د پیغام د وجې اکټیویټ شو. خو د پېښور نه سوات ته لاړه، څومره لوی مزل دی په دې ځای کې. دس از کالډ انډوکراین سیګنلینګ. انډوکراین څنګه؟ اوس ته چې کله روټۍ وخورې نو ستا په پینکریاز کې، پینکریاز یو ځای دی په جسم کې، پینکریاز ورته ویلی شي. دغې نه به یو د سیل نه به یو پیغام والا سړی راوځي. څوک به راوځي؟ انسولین به راوځي. د کم سیلونو نه به راوځي؟ د بیټا سیلز نه به راوځي. د بیټا سیلز نه انسولین راووتو، دغه انسولین به اوس روانېږي. دا پېښور دی پینکریاز دا والا پېښور. د پېښور نه به انسولین روان شي چېرته؟ سوات ته به لاړ شي، مطلب لیور دا سوات کې دی. بل به کم ځای ته لاړ شي؟ مسلز ته به لاړ شي. دا چېرته دي؟ منګوره. مسلز ډېر په ټول بدن کې مسلز دي. منګورې ته لاړو، کراچۍ ته لاړو، لاهور ته لاړو، مختلف ځایونو ته لاړو. بل چېرته به لاړ شي؟ ایډیپوز ټیشوز ته به لاړ شي، د وازدې والا سیلونو ته به لاړ شي. چېرته کې لاړو؟ خیبر ته لاړو، دغه علاقو ته ټولو ته لاړو. دا سړی د واده کارډ د ځان سره راخستی دی. دا چې په کوم ځای باندې لاړو، په ګاډي کې روان دی، په بازار تیر شو که نه، په بازار باندې به دا ځي ځکه چې مزل ډېر دی. دا بازار څه شی دی؟ دا بلډ دی. بلډ خون په وینه کې به دا سړی روانېږي، وینه کې. دا مزل ډېر زیات دی نو دې کې د وینې ضرورت دی. اوس دا انسولین به په وینه کې ګرځي او مختلفو ځایونو ته به ځي چې شوګر کابو کوي، شوګر راننه باسي ځانونو ته. دغه پیغام به دی ته رسوي. د دې سره یو 2 قسم ته سیګنلینګ نور دی، هغه تاسو سره به شاید کتاب کې نه وي. یو ته ویلی شي جکسټاکراین سیګنلینګ. جکسټاکراین دا ډېر اهم سیګنلینګ دی. ګوره جکسټا کراین د دې څه مطلب دی؟ جکسټا کراین دې کې به اوس دا ماشوم بهر وځي نه، د ماشوم وتل پکې نشته ده. دروازه ټو دروازه کمیونیکیشن دی. د دې سړي دروازه به د دې سړي دروازې سره لګي او دا سیل به خپلو کې خبرې کوي. څنګه؟ ګورئ وته یو سیل دی ما سره، دا دې ته وایي انټیجن پریزنټینګ سیل مایکروفیج. چې څنګه دی د په خپلې دروازې د پاسه، یعنی دا دروازه ده څه شی دی؟ دا MHC مالیکیول دی، خو لوډډ مالیکیول دی. د پاسه په باندې د بیکټیریا یو پروټین لګولی دی، میجر هیسټو کمپیټیبلیټي کمپلیکس MHC. دا روان دی. دته مخې ته جرنیل ورالو. تاسو ته ما ویلي چې 2 قسم ته جرنیلان دي، یو ته مونږ ټي سیل وایو، بل ته مونږ بي سیل وایو. دا جرنیل سره خپله دروازه د دلته چې هغې ته مونږ TCR وایو. دا وایي TCR، دې ته به مونږ وایو TCR، ټي سیل ریسپټر. دا دلته کې اوس ګوره د ماشوم وتل خو نشته که نه، بس صرف دا د دروازه ده د دې انټیجن پریزنټینګ سیل، د MHC دروازه ده، او د دې ټي سیل دروازه کومه یوه ده؟ TCR ده. د دروازه د سره وجنګېدله او دا د دې جنګېدو د وجې دا سیل اکټیویټ شو، د خپل بچي جوړول شروع کو.
یا دا اکټیویټ شو سایټوټاکسیسټي پکې رااله د مړ کوو والا صلاحیت پکې رااله او ټک شو دغه بکټیریا پسې به ګرځي چې دا بکټیریا د چا دی هغې خلاف به دا شی اکټیویټ کیږي. دې ته ویلی شي جکسټاکراین سیګنلینګ اکټیویشن اف ټي سیل with the help of APC antigen presenting cell دا په جکسټاکراین سیګنلینګ باندې کیږي. ښه یو بل قسم ته سیګنلینګ سیسټم دی چې هغې ته ویلی شي انټراکراین سیګنلینګ. انټراکراین دې کې به اوس ګوره بهر وتل نه وي. ها بهر وتل پکې نشته دروازې سیسټم پکې نشته ده بس دا یو سیل دی دا نیوکلیس دی د دې نیوکلیس نه سړی راووتو ماشوم راووتو تاو راتاو شو دلته په سایټوپلازم کې او واپس نیوکلیس ته ننوتو او څه جینز یې اکټیویټ کو او د دغې جینز د اکټیویشن د وجې یا خو د بچي به واچي دا سیل او یا به دا اکټیویټ شي دکې به یو صلاحیت را پیدا شي یعنی ماشوم بهر نه وځي په دروازې باندې. دې ته ویلی شي انټراکراین سیګنلینګ. دا 5 قسم ته خبرې دي سیلونه د یو بل سره خبرې کوي. ما وی چې لږ په اسانو الفاظو کې تاسو په دې څیزونو باندې پوه شئ څنګه چې موږ ګاونډیانو سره خبرې کوو د ترور سره د ماماګانو سره لرې لرې خبرې کوو ګاډو کې روان شو په موټر سایکلو باندې روان شو هغې ته دروازې ووهو او هغې کور ته یو میسیج اوسو هغه میسیج د وجې هغه کور کې دغه راشي چینجز راشي څوک پکې څه وکړي څوک پکې څه وکړي زموږ د میسیج د وجې دا سیګنلینګ دی که نه دا گفتگو ده نو دغسې دی هم خپلو کې گفتگو کوي. ډېره مننه.